نو زما محترمو پدیش پکی یو عبادت خاص کول دا نشتا قرآن مجید تلاوتو کا نفلونو کا تسبیحاتو کا دعاگانیو کا دا قرآن مجید تلاوت پا کسرت سرو کا اگدی اگدی دعاگانی اللہ تا جڑا فریادو کا ولی چستا دا پارا با پدیش پکی رزق مقرر کیگی پدیش پکی با فیصلہ کیگی ستا با عمر سمروی دمر خلق با دی کال کی وفات کیگی دمر خلق با دی دنیا تا دی کال کی راضی دا فیصلہ بکی بدبختا او نیکبختا دا با مقرر کیگی نو پا ایمان ہوئے اللہ تا جڑا فریاد کول پکار دی کنا اللہ تا خجرل پکار دی غرش پدا اللہ رسول پیغمبر نبی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین آغا پیغمبر چی اللہ جل جلالو آغا معاف کڑے نے آغا پیغمبر دا چا پا وجہ اللہ دا دنیا آبادا کڑے دا آغا پیغمبر دا طول انبیاؤنا اول دا طول انبیاؤنا آخر آغا پیغمبر چی اللہ پاک فرمائی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدا کولو فیصلہ ما نوے کرے ما با دا دنیا دا نظام ہم نوے پیدا کرے آغا پیغمبر چی بابا آدم علیہ السلام نا سہو کی او پا عرش و کلمہ گوری لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دزان سرا فکر کو چی دا دویم ہستی محمد الرسول اللہ خام خاڑی را اوچت ہستی دا ولی چی پخپل عرش ماندی اللہ پاک دا غنم زان سر لی کلے نو دا غی واسطے اللہ لور نو اللہ پاک تینا تپوس کی چی اے آدم علیہ السلام دا تسپی جنی چی تمال دا دی واسطہ رکی وی اللہ خام خواب معزز ہستی وی چی دخپل نم سر دی ولا نم دی کلے و توی اے آدم علیہ السلام واورا کچرتا دا دی ہستی دا پیدا کولو فیصلہ ما نو کری نن بتم نوی آغا پیغمبر طول شپا اللہ تا ادریگی اللہ تا جڑا فریاد کئی ولی پدیش پا کی قسمتنا بدلیگی زما محترمو دا نیک بختا او دا بدبختا فیصلہ کیگی سوک بمری سمر برازی دنیا تا سمر عمر دی پاتی شو سمر رزق دی پاتی شو دا طول فیصلہ پدیش پا کی بکیگی نو اللہ رسول اللہ تبا ادریگی او موتا بنو ادریگو دا دی صدی مسلمانان چی پا قدم قدم موتانا اللہ خفا پا قدم قدم دا اللہ نافرمانی نو انشاءاللہ ما سر بوعدہ کوئی چی پدیش پاکی با منگ او تاسو دا موبیل استعمال نبکو موبیل با مکمل بندو دا اللہ پاک عبادت بکو ٹھیک دا کن انشاءاللہ پا تنہائی کی زان لا زما محترمو تا اوستا خودے آغا با پمنس کیوی نور با ہی سوک نوی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا یو زنگل دا سی روان دی چوی کتا زما عزتمند یو غریو کتا نو دا اللہ جل جلالہ دا قدرتنا دیوان اخپل نظر اچول دا اللہ خالقیت مالکیت دا اللہ لوی والے رامخ تکول چه اللہ دومره لوی ذات تے دا دومره غٹ غٹ غرونه پیدا کری اللہ دومره لوی ذات تے دا دومره غٹ ازمکے پیدا کری دا اسمانونو تا قتل پکار دی نو عیسیٰ علیہ السلام اگا غر تا ورخطو چه ورخطو نو اگا دا غر دا پاسے و گٹا پرتوا اگا گٹا پا خوزیدو شولا او ایک دم زما عزتمندو اوغر زیدہ لاندی او چوی قتل نو یو غار راخ کارشو او اگا غار کی چه نظر واچولو نو آئی کی دن یو سڑے والار دے او دا اللہ پاک عبادت کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیر پا تعجب کی پریوتو چی پدیزے کی اللہ جل جلالہ دی انسان سمرا دا رزق لگے دے انتظام کئی دیتا دا ابو انتظام کئی دل لگے دے پدیزے کی دا زندگی لگے دے بسر کئی اللہ پاک دل تا لگے دے دی حفاظت کئی چی دا بدکل نراغلے وی اللہ نہ تپوس گئی اللہ جل جلالہ ورطا فرمائی چی دین تپوسو کا چی تکل نراغلے او سکے نو عیسیٰ علیہ السلام تے نہ تپوس گئی
چې ته دلته د کله نه راغلی او ورته وایي زما 400 کاله وشو چې زه دلته راغلی او د الله پاک عبادت کوم نو دا څومره زما عزتمندو د اخلاص نه ډک عبادت دی چې په یو غر کې تنها ولاړ دی او دغه غر چې کوم زما عزتمندو خالی حصه وه هغې باندې هم یو ګډ پروت و څومره بیریا عبادت به ده کړی وي څومره اخلاص والا عبادت به ده کړی وي نو زما عزتمندو ډېر په تعجب کې پرېوت چېرې داسې عبادت دا به ملا څوک کولی شي داسې د اخلاص نه ډک عبادت نو زما عزتمندو حضرت عیسی علیه السلام ته وویلی شو چې امت را روان دی او هغې ته به یو شپه میلاویږي چې هغې نوم د شوقدر شپه ده او په هغه شپه کې به هغه امتیان د یو شپې عبادت به کوي الله ته به ودرېږي دعا به کوي جړا فریاد به کوي د دې 400 کاله د عبادت نه به زیات اجر او ثواب هغې ته په دې شپه باندې میلاوي د دې 400 کاله عبادت نه زیات اجر او ثواب الله پاک با په هغه شپه باندې هغه امتیانو له ورکوي نو هغه امت د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده اوس تاسو فخر چې دا شپه خطا کوئ او که دا شپه قیمتي کوئ نو قیمتي کوئ به که نه انشاءالله